بسم اللہ الرحمن الرحیم یو ذلی بیا ستاسو په خدمت کې موجود یو زیم ستاسو رو ستاسو خادم سید جمیل شاہ او موږ سره نن موجود دی ډاکټر میا افتخار عظیمی صاحب کم چې نیرو سرجن دی په لیڈ ریڈنگ هاسپټل کې هغې سره بدن د ملا د درد حواله سره خبرې کوو چې ملا درد ولې کیږي د دې علاج څه دی او بل به دا مونږ کوو چې ډاکټر صاحب سره به څنګه مونږ رابطه کوو نو تاسو ته زمونږ یو دا ریکویسٹ دی چې تاسو زمونږ دا ویډیو شیئر کوئ چې ستاسو په ټایم لائن باندې پرتئ او په وخت ضرورت تاسو ته ډاکټر صاحب ضرورت محسوسیږي نو تاسو ته په اسانه سره ٹریس کیږي ډیره ډیره مننه مونږ سره اوسئ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم زمانم ڈاکٹر میا افتخار الحق عظیمی دے زو پلی ڈی ریڈنگ ہسپیٹل دا نیورو سرجری پر یونٹ کے ایز اے اسسٹنٹ پروفیسر کار کوم نن بزت استا دا ملا دا درد بارا کے چکم یو عام روٹین والا خبرے دی چکم بیک اکتے انگلش کے اور توئی داغے بارا کے بتا استا معلومات در کوم د ملا درد عام روټین کې ټول ملکونو کې تقریبا 85-90% کسانو ته کیږي د دې مختلف وجوهات کې دي شي یو وجه دام کې دي شي چې کم مسلز تاسو د پټې دي دا کمزوري شي یو دا وجم کې دي شي چې ډیر هیوی ایکسرسایزز وکي یا ډیر هیوی لوډډ تاسو وزن اوچت کوي هغه سره هم کیږي دملا درد ډیر اودوالی سرم کیږي دملا درد ډیر کې ناشته سرم کیږي نور وجوهات ټیومر سرم کې دي شي رسولې سرم کې دي شي او بل یو عام وجوهات چې کم کې دي شي اغا د ډیسک د وجې چې کم تا ارکن نساوي اغې د وجې کې دي شي اوس دملا درد بارکه تاسو له دا انفارمیشن زما ضروری ز غنم چې کم قسم دملا دردونه خطرناک دي درې قسمه حالاتو کې د ملا درد ډیر خطرناک وي یا که عمر د 22 سالو نه کم وي هغه کسانو کې د ملا درد خطرناک وي یا د 50 سالو نه چې کم زیات وي هغه دردونه هغه ته د ملا درد وي هغه خطرناک درد وي بل دا خو د عمر تقاضی سره چې کم خطرناک خبرې دي هغه ما توسته وي بل د ملا درد که فرض کرے د شپږو هفتو کې خپل صحیح نه شو دا درد خطرناک دی بل خبر دا سی دا که فرض کرے تاسو ګولې خوری او د ملا درد نه خکیږي درې هفته او خوری سلور هفته او خوری او رو رو زیاتیږي او ورسره د خپې درد شروع شي دا خبرې خطرناکې دي د پاره بیا تاسو خامخا د نیورو سرجری د ډاکټرانو خدمات حاصلوي دا ضروری شي ډاکټر له بیا ضرور ځي دا به فردر بیا انویسټیګیټ کول غواړي د دې لپاره بیا ایم آر آی کوي نور ټیسټونه دي هغه سیزونه کول دي اوس د ملا درد لپاره څه طریقې کار وشي چې یاره د ملا درد عام قسم کم دردونه دي چې دا نه راځي یو خدای دی چې زمونږ روټین ورک اپ کې داسې دی چې مونږ عام روټین هیوی ایکسرسایزز نه کوو عام روټین والا یو خو واک شروع کوو او هلکا پلکا ایکسرسایزز کوو چې کم مختلف څنګه سړی منځ کوي دا هم یو ایکسرسایز دی که پنځه وخت منځونه تاسو شروع کوي هغې کې چې کم دا رکو والا دي سجدې والا دي دا ټول ایکسرسایزز کوي هم دغه قسم ایکسرسایزز تاسو د منځ نه علاوه یو سهار ټیم ورته مخصوص کوي یو ورته ماسخوتن ټیم کې مازګر یا ماښام ټیم کې مخصوص کوي دویم داسې ده چې په ټیټه ملا کار کول نه دي کول دریم خبره داسې ده چې وزن مو چتوي ډیر وزن چې تاسو چتوي هغه کې بس تاسو د ملا باندې بوج راځي ای سره ملا درد راځي نور وجوهات چې کم دي ډیر زیات دي خو دا درې سیزونه چې کم دي دا احتیاطي تدابیر دي ټیټ ملا کار وزن اوچتې ده او ډیر وزن په ټیټ ملا باندې اوچتول دا نه دي کول او عام روټین کې تاسو ایکسرسایز د خپل روټین حصہ جوړا کړئ بل د اودکې دوه دوران کې سه پوزیشن داسې دي چې کم سنت طریقې مطابق سړې په سایډ باندې ودشي او هغه سره د ملا درد ډیر ښه کیږي بل دا ده چې خوب دوران کې د خپو په مینس کې پلو کیږي یو ادام طریقې کار دی چې تاسو د ملا درد ورسره ښه شي یو پوزیشن دا سی دی چې نیخ کو د کیږي نو د خپو د دې ګټنو د لاندې یو پلو کیری دی دوی مې طریقې کار دی نور هلکا پلکا ایکسرسایزز دي چې تاسو نیغ سملی او د خپې داسې رو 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 برکوي او بیا لاندې کوي هر مونږ نه پس لزلي کوي
دے مختلف ایکسرسائز دی چې دے سره کیږي. کم خطرناک دردونه که فرض کرے تاسو ګولې او خوړې ایکسرسائز کوئی او دا پریکاشنری میجرمنٹ هم تاسو اختیار وي او بیا هم د ملا درد کې نخوالې ناراضي نو ډاکټر ته خامخا رجوع کوي. بل دا سي دي چې د ملا درد ډیر خطرناک حالاتو کې دومره خطرناک نوي عام روټین کې 70-80% خطرناک دردونه نه دا وخت سره خپل هم صحیح شي. بس دغه پریکاشنر میجرمنٹ دی ګولۍ دی د دردونو خود ځان نه ګولۍ مخوري ڈاکٹر مشورې نه بغیر بالکل نه خوري. خیر دی یو دو هفتې اخري خود دو دریو هفتو نه زیات د دردونو ګولۍ د خپل حساب سره مخوري. ډاکټر مشوره پکې ضرور لای. عام چې کوم د ارکون نساء درد او د عام لا درد به څنګه مونږ ته پته لګي چې یار دا ارکون نساء ده یا عام درد دی. بس دی کې یو خبره ده که فرض کرے د ملا درد سره د خپې درد شروع شو نو بیا پکې په کور کې انتظار د ځان علاج م کوي. خام خا ډاکټر لزان را سوي. دی کې زیات تر کسان داسي چې د ملا درد چې کله خپو تر راشي نو دا مختلف ځایونو ته لاړ شي. دی کلو کې څوک ورته وي چې زه لرګ وامه او څوک پہ آس دغه کیری زخم ورته جوړ کی. دا طریقې کار م کوي. دا یو تیوری ده چې لکه فرض کرے یو ځای کې درد وي او هغې نه زیګ نه بل زخم زیات جوړ شي نو تان هغه زور درد احساس ختم شي خو بیماری موجود وي. نو زما به مشوره تاسو ته دا وي که فرض کرے تاسو ته د ملا درد د شپږو میاشتو نه زیات وي یا ګولۍ خوری او ورو ورو زیاتیږي یا د ملا درد سره ستاسو خپو کې دردونه شروع شو یو خپې ته شو یا دویمې خپې ته شو یا داسې وي چې تاسو لږ وګرځئ یو منټ وګرځئ او خپې مې ستاسو میږي شي نو دې سیزونه یا د ډکو تشو امتیازو ورسره کمزوري پیدا شي یا خپو کې مو کمزوري رو رو کمزوري پیدا کیږي. نو دا خبرې داسې دي چې دا الارمنګ خبرې دي لکه په وخت باندې د دې علاج ضروری پکار وي. نو تاسو به خپل ډاکټر سره د نیورو سرجري چې کوم د دې ماهر ډاکټر وي هغې سره به مشوره کوو کول غواړي ځکه چې په وخت د کومې بیماری علاج وشي د ملا درد بالکل ښه شي سټیبلیټي پکې راشي خو چې څومره په وخت تیریږي هغومره نقصانات بیا زیاتیږي د هغې علاج بیا فایده هم نه دومره. مونږ ستاسو د پاره چې کوم دی یو خو دا کورونا والا بیماریانې داسې راغلي دي چې پینډیمک خونتې سیز جوړ شوی دی تاسو سره زمونږ لینک جوړیږي نو مونږ په دې ترو واتساپ باندې یا دغه باندې لینکس باندې تاسو د پاره د 3 بجو نه 5 بجو پورې په دې نمبر باندې تاسو په ټیلیفون ته فون کولی شئ. نو مین وایل چې څه ایشوز وي په ټیلیفون باندې به تاسو علاج کوو چې تاسو ډیر تنگ نشئ لکه ستاسو علاج دی هم وي لکه د ځان نه علاجونه کوي ځکه چې کورونا د وجې ډیر مریضان سفر شو عام مریضان مختلف کله یو ځای ته ځي کله بل ځای ته ځي خلک هسپتالونو ته نه راځي د دې هرې نه راځي چې چرته کورونا راته ونه لګي. داسې څه کنسپټ نشته خو بس د خلکو غلط کنسپټ جوړ شوی. نو مونږ ورله لاره یو دا جوړه کړه چې مونږ وایو چې آنلاین مونږ د خپل مریضانو ته مشورې ورکو هغې چې کوم یره کې دي هغه یره والا ختمه کړو چې کوم ذهن کې د ملا تکلیف پاره کې څه وجوهات کېدی شي څه تدارک کېدی شي د میډیسن په شکل کې د ایکسرسایز په شکل کې یا نور ښې لارې پکې راوتې شي چې هغه مونږ ورته وښیو. نو تاسو د هفته کې 3 ورځې د پیر منګل بودھ روز باندې په دې نمبر چې کوم دی تاسو فون کولی شئ 3 نه 5 بجو پورې چې څه قسم مسئلہ ستاسو د ملا مونږ به تاسو ته د هغې باره کې ښه مشوره درکوو. السلام علیکم مهرباني.